আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু সঙ্গে মারগরু খাই বরাবর ইনশাআল্লাহ মারগরু উম্মীদ লরম তাসব টুল ঠিকঠাক কি মারগরু সাইম ইব্রার খান ও তাসব গরে টেকনিক্যাল ইব্রার খান ইউটিউব চ্যানেল মারগরু সঙ্গে তাসব পাত্রে চিদা নানি ভিডিও ডি জরুরি দা তকি পরি নানি ভিডিও কো তাসব দরো খাই মিটাস সঙ্গে কোলে শে চি লাইভ রাশি দ খফল মোবাইল নে শু মারগরু নো দ লাইভ দ ফার জর সাবস্ক্রাইব পুরে কোলি নো জর সাবস্ক্রাইব কচরতে তাসব হাম নই তাসব সেল সাবস্ক্রাইব ই লাস সাবস্ক্রাইব ই সিপার সাবস্ক্রাইব ই নো বিয়া হাম তাসব কোলে শে খফল মোবাইল নে লাইভ রাশি শু মারগরু নো জব তাসব রাতে রিক سبوت سره درخم سې شو مرګرو ویډیو فورا ګورې ویډیو سکپ کوی مو اول به تاسو دلته راځم نه چینل سبسکرایب کړئ سې شو مرګرو تاسو څنګه زموږ چینل سبسکرایب کړئ بیا راشو پر ګنټي نشان باندې تاسو لازمي کلیک وکړئ په آل باندې کلیک وکړئ سې شو مرګرو راځي مرګرو چوس دا ویډیو سٹارټ کوو څنګه کولای شي لایف راشو خپل موبایل نه تاسو باول دې چلو کې جلته تاسو خپل موبایل کې تل کروم براوزر او فن کې سې شو مرګرو کروم براوزر په خپل موبایل کې اوپن کوم تاسو بلته سرچ کوي وایټ سټوډیو سې شمار کړو تاسو په خپل موبایل کې وایټ سټوډیو سرچ کړئ دلته تاسو را درې نه خانونه ښکاری دا درې کرښې بل سر کې شمار کړو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ بیا وا بیا راشه لاندې ډیسک ټاپ سایډ باندې به کلیک وکړئ دا تاسو لیدئ شئ دا ډیسک ټاپ سایډ تاسو په دې ډیسک ټاپ سایډ باندې کلیک وکړئ سې شمار کړو تاسو په دې ډیسک ټاپ سایډ باندې کلیک وکړئ نو تاسو بل خپل چینل دغه کې ورواچو به سې شمار کړو تاسو په دې ډیسک ټاپ سایډ باندې کلیک وکړئ تاسو بہت لک صبر وکړئ سې شمار کړو نو مرګرو دا تاسو لیدای شئ چې وستا منګ دا دغه اوفن شو سوشل مرګرو نو مرګرو لکه لایف د فار چې تاسو راځنو دا غي زر سبسکرایب شرط دي سوشل مرګرو چې لکه تاسو به زر سبسکرایب نو تاسو والی راتلې شي خو نو مرګرو تاسو پر نن ویډیو کې ځخه مين دا تاسو لیدای شئ زموږ دوه سبسکرایب دي خو هم بیا هم زکولې شم چې لایف راشم سوشل مرګرو نو مرګرو اول به تاسو چلو کې تاسو پر ګټ کې دا نه خان تاسو ښکاری سوشل مرګرو لایف دا اور دا لکه زر غټ کوم سوشل مرګرو اوس به تاسو ته واضح ښکارا شي نو سوشل مرګرو تاسو په لایف پر نشان باندې کلیک وکئ سې شو مرګرو تاسو پرې لایو پرې نشان باندې څنګه کلیک وکئ مرګرو دا چې داسې اوفن شي سې شو مرګرو تاسو بل تر اشو پرې سٹارټ پرې بٹن باندې مت کلیک وکئ سې شو مرګرو تاسو پرې سٹارټ پرې بٹن باندې کلیک وکئ مرګرو تاسو څنګه سٹارټ پرې بٹن باندې کلیک وکئ نو تلته تاسو راشه تاسو بیا پرې ګو پرې بٹن باندې کلیک وکئ تاسو لیدئ تاسو رې ګو پرې بٹن باندې کلیک وکئ خمرګړو تاسو بیا پرې نیکس پرې بٹن باندې کلیک وکئ شو مرګړو سی په نیکس بٹن باندې څنګه تاسو کلیک وکړو زموږ لایو سٹارټ شو مرګړو نو تاسو لیدئ شئ چې تاسو سکرین ریکارډر آن دی وای د دې ته دراغ واجو وای تاسو لکه لایو دا بیرته شو شو مرګړو نو په دا هم طریقه هم تاسو لایو راتلئ شئ او دا ډیر زبردست طریقه را آسان طریقه را هم په دې طریقه باندې تاسو کولای شئ چې خپل موبایل نه لایو راشي شو مرګړو نو ان شاء الله مرګړو په دې ویډیو باندې تاسو پوه شئ که تاسو پوه شئ نو موږ ته وای تاسو را سکرین ریکارډر بند کړئ دا تاسو لایو راتلئ شئ نو په ډیټیل سره دا تاسو زموږ دا ویډیو خپله صحیح طریقه سره وګورئ نو تاسو به اوس وکولای شئ چې لایو راشي